لون شوی در اوس شوی دی زجر ته بیگا په جړې دو کې ود شویم راځي چې در روپ نه خوګه سندره وو Thank you.
خفا مشت دلتا خفا مشت دلتا دلوي لاري مسافرة دلوي لاري مسافرة پتیدن موڑ شوی که مخ بیا درواړو ستړی مشه زلمیا په خیر علی خیر اوس ست ستړی مشه ستانم سره په افغانستان کې کوم ولایت زما نوم د ګول د پکتیکا د ولایت سره ویدو لسهلی او سره وخت مسافر بس مسافر یو تقریبا 2000